السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو دوستانو، ستاسو په خدمت کې یو ورکوټی غوندې افسانه پیش کوم. دا افسانه نن نه دیرش کاله مخکې عبدالله جان مغموم لیکلې وه. د افسانې نوم دی حیرس، او دا افسانه د هغې په کتاب ارمانونو او حسرتونو کې هم چاپ شوې ده. راځئ ما سره ملګری شئ چې دا افسانه واورو. او د چا په سترګو چې د حرس پردې راوړي، هغه انسان بیا د انسان په جامه کې حیوان شي. حرسی انسان بیا چیچل کوي، حرسی انسان بیا داړل کوي. توبه خدایا توبه! انسان څومره ناپوهه مخلوق دی. د دې دنیا د څو ورځې جندون د پاره څومره ناپاکو چارو ته تیار شي. ښه مې یاد شي، داسې مې یاد شي لکه دا ساعت. که ادبار مو نه کېږي نو ورشئ د ګلاباد کلي هغه کنډرونه، د مازی هغه یادګارونه به درته اوس هم د سید خان د حیرس داستان د حال په ژبه بیان کی. ورشئ وګورئ، د ګلاباد کلي کنډرونه اوس هم د سید خان په ناپاکه کردار د غم اوښکې تویوي. ورشئ وګورئ چې د ګلاباد کلي کنډرونه اوس هم د سید خان د مشر رور امیر خان د مظلومیت کیسه په سلګو سلګو بیانوي. رونو، که تاسو ګلاباد ته نشئ تللی، که تاسو د ګلاباد وران ویجاړ کنډرونه نشئ لیدلی، نو دا د غم داستان به درته زه بیان کړم. راشئ چې د انسان په جامه کې شرمخ کیسه درته زه وکم. امیر خان، امیر خان د ګلاباد کلی خان و. ډیر دروند، ډیر خوږ او ډیر د عزت خاوند و. د دې امیر خان د کشر رور نوم سید خان و. د هغه هم د امیر خان عمره جایداد و، خو په دغه جایداد د سید خان د حیرس تنده سړه شوې نه وه. هغه په خپل جایداد کې نور زیاتوالی کول غوښتل، او د دې لپاره د ډېرې مودې نه هغه یو منصوبه جوړه کړې وه، خو د حالاتو انتظار یې کولو. راځئ چې د څه ساعت لپاره سید خان پرېږدو او امیر خان لا بلاړ شو. امیر خان چې څنګه په ظاهره دروند خوږ دی، داسې ورله خدای خوی هم موړ او دروند ورکړی و. د امیر خان یو زوی و، فرید، د لسو کالو ماشوم و. دومره ښایسته لکه د ګلاب ګل، سور سپین، غټې غټې سترګې، بلند تندی، لوړه دنګه پوزه. فرید په پلار ډیر ګران و، ځکه چې د هغه همدغه یو زوی و، نور اولاد نو. نو ځکه خو فرید د مور د سترګو تور او د پلار د زړه ټکور و. امیر خان به د هرې جمعې په ورځ د ماسپخین منځ له خار ته تلو. همدغه رنګ یو جمعه چې د هړ په شکال څخا ګرمي وه، امیر خان سم د سهاره پاکې جامې واغوستې، څادرې په اوږه کو او خار ته روان شو. او د تلو په وخت یې فرید ته تاکید وکړو چې بچیا نهر ته به لامبا د پاره نه ځي. خو فرید چې د غرمې ډوډۍ وخوړه، نو مور ته یې وویل چې زه په نهر کې لامبم او بیا سمدستی راځم. مور ډیر منې کو، خو فرید لاړو. د کوسې نه بهر ووتو. په لاره کې ورسره خپل تره سید خان ملګری شو.
سید خان. په خبرو خبرو کې فرید د کلي نه بهر باغونو ته بوتلو، او څه وخت چې دا دواړه تره او وراره د باغ منځ ته ورسېدل، نو سید خان ناڅاپه فرید د مرای نه ونیوو او په ځمکه یې راسملولو، او دواړه پنجې لکه د شرمخ د خپل وراره په مرای خښې کې. فرید ډېرې لتې وټکولې، د ځان د خلاصولو ډېر کوشش وکړو، خو د سید خان د خونوړو پنجو نه ځان خلاص نه کړی شو. لنډه دا چې بکې سترګې راووتې، په خوله کې زګونه راغلل، او اخر یخ شو. فرید سا ورکه. د خپلو ناولو ارادو د تکمیل دپاره یو هرسی انسان د خپل خوږ وراره په وینو خپل لاسونه سره کړل. او بیا د ټکنه غرمې په خاموشۍ کې سید خان د مور پلار د اکی یو نیازبین زوی لاش د ځمکې نه راپورته کړو، او جخت د نهر اوبو ته وسپارلو. چپو لکه د مور د غیږې په شان فرید په خپلو زانګونو کې راغونډ کړو، او د ځان سره تل ته ښکته کړو. د فرید د مور زړه ناکلاره و، کله کوسی ته او کله دروازې ته کېده، او څومره چې وخت تېرېدو د مور په زړه کې قسم قسم شکونه راتلل، پریشانی زیاتېده. د زړه حرکتې بې واره کېدو، فرید ولې رانغ، فرید ولې دومره ناوخته کو، دته د مور د زړه حالت پته نه ده چې زما زړه د فرید په نه لیدو څومره سړکی سړکی وي. خو مور غریبه نه وه خبر چې فرید سره څه کانې وشوې، کومې لوبې ورسره وشوې. لاړه غرمه په ماسپخین بدله شوه، او د مور پریشانۍ نورې هم سیوا شوې. بې شمېره وسوسې په زړه کې را پیدا شوې، قسم قسم شکونه او ګمانونه یې په زړه کې ګرځېدل. وخت په تیزۍ سره مخ په وړاندې روان و. لاړو ماسپخین په مازیګر بدل شو، خو د فرید هیڅ پته ونه لګېده. او تیر مازیګر چې امیر خان د ښار نه کور ته راغلو، نو د فرید مور ورته ټوله کیسه تېره کړه. امیر خان هم په هغه خپو د کور نه ووتو، او د فرید په لټون پسې خلک خواره کړل. خو تر ماسخوتنه پورې د فرید هیڅ پته ونه لګېده. د امیر خان زړه ټک وخوړو، خو هیڅ نتیجې ته ونه رسېدو. په خپل کشر رور سید خان پسې جواب وکړو، او چې هغه راغو، نو امیر خان ورته ټوله کیسه تېره کړه. سید خان صلاح ورکړه چې راځئ نهر کې ولټو، کېدې شي چې په نهر کې لامبل ماشومو او ډوب شوی وي. د کلی خلک راغونډ شول، لالټینونه په لاس د فرید په لټون پسې نهر ته روان شو. سید خان هم د دې خلکو سره ملګری و، او هر کله چې دا خلک د باغ خو شاته راورسېدل، نو په نهر کې د ونو په یو جنګی کې د فرید سپین لاسونه او خپې د لالټینونو په رڼا کې خلکو ته ښکاره شو. لاشی د نهر نه راوویستې شو، او په غاړه باندې په شین کابل واچولې شو. د فرید سترګې بکې بکې راوتې وې. پلار خپل نیازبین زوی په خپلو لاسونو کې راپورته کړو. د امیر خان زړه غوښتل چې په چغو چغو وجاړي، خو دا ورته خپله کمزوري ښکاره شوه. نو چوپ پاتې شو، او ټول خلک چوپه خوله خاموش زړنده سرونه مخ په کلی روانو. امیر خان زوی په خپلو لاسونو کې نیولی و،
مخکې مخکې او نور خلک ورپسې روانو، او چې څه وخت دا ډله د باغ مینځ ته راورسېده نو ناګهانه د کلاشنکوف یو باړ اوچلېدو. امیر خان پړ مخ راپرېوتو، د زوی لاش لاندې او د پلار لاش پې د پاسه په وینو کې لت پت پروت و. خلکو ډېرې منډې تړې ووهلې، خو د شپې په تیاره کې هېڅ پته ونه لګېده چې دا هر څه ولې وشو. دا چا وکړه؟ د کلي نه کټ راوغوښتی شو، په یو کټ کې پلار او زوی دواړه غاړه غټۍ واچولی شو، او هر کله چې دا کټ په کوڅه ور دننه شو نو رونو زه به درته هغه نقشه څنګه بیان کړم، هغه نقشه به درته څنګه بیان کړم، هغه نقشه به درته څنګه بیان کړم. ما سره دومره دردیدلی الفاظ نشته، ما سره داسې په غم لړلی الفاظ نشته، ما سره داسې په غم لړلی الفاظ نشته چې زه د دغه زخمی زخمی واقعې نقشه راکاږم. د فرید د مور هغه لیونۍ لیونۍ چغې، هغه سیری گریوان او ببر سر، توبه خدایه توبه! دومره لوی غم داسې ښکارېدو چې د آسمان فرشتې هم په ژړا دي. داسې معلومېده لکه چې ټول کائنات یو سلګی شو، یو اوچه سلګی، یو داسې سلګی چې د هر چا په زړه کې پر هر جوړولو. هر څوک د امیر خان او د هغه د زوی فرید په مرګ خفه و، ټول کلی خفه و، دومره خفه و چې د دغه خفګان د بیانولو دپاره ما سره الفاظ نشته، ما سره حوصله نشته. او سباله چې دا غبرګې جنازې د کوڅې نه ووتې نو د فرید د مور لکه چې زړه اوچویدو. په زړه باندې داسې تیاره راغه چې دغه تیاره بیا په رڼا بدله نه شوه. دغه تیاره د امیر خان ټبر او د فرید د مور هم د قبر تورو تیارو ته ورسولو. رپورټ وشو، تفشیشونه وشول، تپوسونه وشول، خو د دې ورانې ماشوړې سر راښکاره نه شو. لاشعوري تور باندې د سید خان حرکات او سکنات داسې وو چې د پولیس پې شک راتلو. د هغه حرکات سکنات داسې وو چې لکه د غل په ګیره کې خس وي. سید خان خپل ضمیر ملامته کو چې دا مې څه وکړل. د جایداد دپاره مې اول د خپل نیازبین وراره په مرای زور کو، بیا مې د خپل مشر ورور سینه په ګولو سوری سوری کا، دا ما څه وکړه؟ دا ما ولې وکړه؟ لنډه دا چې د سید خان مړ ضمیر راژوندی شو، او دې دومره ملامته کو چې یو شپه ناڅاپه راپاڅېدو، ټوپک یې راواغستو، ګردنۍ ملا ته واچوله او په کوڅه ووتو. سید خان کلی پرېښودو، وطن یې پرېښودو، ښځه او بچي پرېښودل او لاړو د تورو غرونو مسافر شو. سید خان د امیر خان خونه ورانه کا، خو د سید خان نه قدرت انتقام واغستو، داسې انتقام چې د سید خان جون، د سید خان کورنۍ، د خلکو دپاره یو عبرت شوه، یو داسې عبرت چې ټول عمر به خلق یادوي. رونو راشئ وګورئ، د ګلاباد کلی هغه کنډرونه نن هم د امیر خان په مظلومیت او د سید خان په بربریت د غم اوښکې څڅوي. امیر خان او فرید شهیدان شول، او سید خان دوزخی شو. د الله تعالی انتقام ډیر سخت دی، د ظلم انجام ډیر عبرتناک دی. ای د دنیا په مال او جایداد پسې لیونو رونو، مکوئ ظلم، مکوئ! جایدادونه چا ځان سره قبر ته نه دی وړي، ځمکه چا ځان سره په سر نه ده ګرځولې. دا هر څه پاتې کیدونکي دي، دا هر څه به دلته پاتې شي، او هر څوک به دوه لاسونه او دوه خپې د قبر تورو خاورو ته وسپارلی شي. نو بیا دا چې د حیرس انجام خراب دی او خراب به وي.